Assalamu alaikum students. My name is among the class 10th maths exercise 3.5 question 7 alpha को question 7 के दे چې د volume دی right circular cylinder دی د هغه volume varies کیږي giantly د هغه height او square of radius سره نو که زه دلته ویم چې solution let V is equal to volume R is equal to radius اور چې کوم height دی هغه له زه نوم ورکوم h دا ځان اسانتیا لپاره نو اوس دا میتھمیټیکلی دا خبره داسې کړې چې دا وی چې کوم د جاینټلی ویری کیږي هایټ او د ریډیس سکویر سره نور ګیون دا دی the volume of cylinder radical right circular cylinder with 4 centimeter radius and when r is equal to 4 centimeter h is equal to 7 centimeter V is equal to 352 centimeter cube. Then V is equal to دا یو نو دا انفارمیشن given دي کوېسچن له ویرو سره راځي چې څه غواړي نو اوس موږ دا چل کوو چې دا پروپورشنالټي اکوالټي ته چینج کوو نو V is equal to constant H R square او دې کې به ویلیو واچو کومې ویلیو دا چې کومې راکړې دي هایټ نو V به موږ سره راشي K د وی په ځای به ویلیو واچو ځکه چې وی هو 300 V is equal to 352 multiply K is equal to K H is 7 and R is 4 whole square هم دی نو 352 is equal to K 7 او 4 4 16 نو 7 او 16 چې ملټیپلای کو 7 ملټیپلای 16 دینه راځي 112 نو د K ویلیو به موږ سره څه راشي K ویلیو به موږ سره راشي 352 divided by 112 دا به موږ چېرته واچو په دې اکویشن کې به واچو نو V is equal to 352 divided by 112 H R square دې له زه نوم ورکوم اوس کوېسچن له راشه find the volume of another cylinder دغسې والیوم دی خو دغسې سلنډر دی خو هغې ریډیس دی 8 سنټیمیټر او هایټ دی 14 سنټیمیټر نو V is equal to 352 divided by 112 هایټ یې څومره دی 14 سنټیمیټر او ریډیس یې څومره دی 8 سنټیمیټر نو 8 منې دلته ګوره ار منې سکویر هم دی نو که دا زه داسې ولیکم چې 352 divided by 112 ملټیپلای 14 او 8 8 64 نو دا کوېسچن به اوس موږ په کالکولیټر وکړو 352 divided by 112 دا ترې رالو ملټیپلای 14 به ملټیپلای 64 دینه به راشي 2800 دومره او والیوم یې څومره سنټیمیټر کیوب یونټ نو وی موږ سره څومره 2816 سنټیمیټر کیوب